څنګه دې کتابول وسوته دې وخت ور کړیو کنه؟ هو ولنه زوند دې زدکل لپاره دې بیس دکل زوند نستا به چې دې کتابونه دې مخ کې کی وینو څه به ورته ګوري وای به کنه. او بل ورځ بابا مولا صاحب ته تله وله چې داسې یو تاویز راکړه چې د لالا سر مې لږ د کتابو راجګ شي او لږ پام کورته شي. سیال زما یو ملګری د بهره راغلی د حقوقو په اړه یو څه غوره کتابونه راوړي دي ټول مې ورته ساتلي دي. مننه کومه خو پیسې راسره نشته په پورې راکوې؟ هیڅ مشکل نشته نو تا دي جارو. د سوله څنګه رخکره نه شوه؟ سوله خو ښار ته لاړه. څه وخت لاړه؟ دې خو ماته ویلي وو چې هر کار به په مشورې سره کوو داسې څه وو چې ناخبره لاړه. مشوره د څه په اړه؟ د کتابونو خبره وه ماته یې پیسې راکړې وې. ښه زه خبر یم خو هغه پیسې لګې وې. پیسې خو لګې وې خو په هغو پیسو باندې د کتابتون خونه او المارۍ کېږي کتابونه نه پې کېږي. د کتابو پیسې په ما شوې. مننه کوم خیر اوسې وخت لکه نه نږدې سوال کړه.